اوکے جی بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نه مخکې چې موږ سٹارټ اخلو کنه نو موږ یو فولډر جوړ کړو څه به جوړ کړو فولډر په جوړول شي اټس ویری سمپل هزار په نامه باندې فور ایگزامپل مطلب ټیک شو جی د فولډر کې زما ملګرو دوه شیزونه چې کوم دي کنه هغه به پکې زه تیار کړم او هغه څه دي یو ټی موږ سره مختلف یونیورسيټیز نو سټوډنټس دي غیر راځي نو دا غي هزار په نامه باندې د کې ما دوه تیار شیزونه کې خو دا دوه سدي په دې تاسو پوهیو ما یو فولډر د سافټویر په نامه باندې یو لاندې یو پی پی ټی فایل انټروډکشن نو دا انټروډکشن فایل چې کوم نه دا خو سمپل دی مطلب زما انټروډکشن دی بګي زما نوم زما کانټیکټ او ایمیل آی ډی که څه ته ضرورت راشي ٹھیک شو جی نو دا پراته دي نو دا خو خیر ما فولډر کې زمارو فولډر کې پروت دي د دې نه علاوه یو فولډر دی دا سافټویر تاسو ښکاری کنه په دې باندې کلیک کینو دي کې دوه سافټویرز پراته دي انیشلی دا دوه سافټویر په زموږ پی ایچ پی کې یوز کې راځي بلکې بیا مخکې موږ اډاپ هم بیا یوز کوو دا یو زامپ سرور دی لکه دا فل تاسو نه پکاري دا خو چې په دمه دمه موږ خو فارورډ زونو بیا موږ چې کوم ډیټابیس کنیکشنز یا ډیټابیس او ډاینامیک ویب سایټس ته فلحال چې کوم تاسو پکاري نو به دا سافټویر دا مایکرومیډیا ډریم ویور 8 پروفیشنل کنه تاسو بدل ته کې راشي نو دا ګوره ایکزی فایل پروت دی کنه سمپل به دا ایکزی فایل دلته نه کلیک کې په خپل سیستم باندې لکه کتا سره د ډریم ویور انسټال نه وي زما دا خو چې کتا سو دوباره ری انسټال نه زه خو ری انسټالیشن نه غواړم ما سره پروت دی تاسو ته دا اپشن نه راځي بس تاسو به نیکسټ روان وي کله که چېرې تاسو نه کیو واړی چې کی راکې نو بیا دا کی ټیکس لیدلې دی دا چې کلیک کې ګوره دا کی ټیکس پروت دی تاسو به سمپلی څنګه چلو کې چې دا نه دی دا به دلته نه کاپي کې بس تمره به دلته به پیسټ کړئ ټیک شو جی دا به روان شي کته چېرې تاسو نه کیو واړی نو لومبني کار خو به ډریم ویور انسټال کړئ ډریم ویور اصل کې دی ایډیټر تاسو چې ډریم ویور انسټال کې کنه دا لیدلې دا گرین آیکن دا شارټ کټ غونډه کې آیکن هم په کمپیوټر سیستمز باندې راشي کنه ټیک شو جی دا به ډیفالت په خپل باندې راشي ډریم ویور اصل کې ایډیټر دی څه شی دی لکه څنګه ورډ مایکروسافټ ورډ یو ایډیټر دی نوٹ پیډ ایډیټر دی موږ پکې رائټینګ او ډیلیشن او دا کوو کنه نو دا لینګویج هم لیکل غواړي کنه او د لیکلو لپاره ته ایډیټر پکار دی نو د لینګویج چې کوم ایډیټر دی هغه څه دی مایکرومیډیا ډریم ویور ټیک شو دی دا په داسې کې زمارونو چې دا به ګوره سمپلی مایکرومیډیا ډریم ویور دا اوپن کولو هغه څنګه چې عام سافټویر اوپن کیږي دا ماغه شان داسې رائټ کلیک کنه اوپن کیږي او داسې ډبل کلیک نو دا سافټویر به ول انسټال کړئ چې سم کوي ښه ٹھیک شو هغه تاسو ته ما د فولډر کې خېده بیا بدل ته کې دا بل سافټویر به پروت خو د دې دا یوز لانه دراغلی د دې یوز به بیا مسترازي هغه چې کله یوز راشي بیا به تاسو ته په خپل ویب تاسو انسټال کړئ او میثډ باندې ته دا بدل ته ډبل کلیک کړئ دا به دا سره راشي ٹھیک شو دا یو سین بس تاسو مخه راشي دا سکرین دا ایمیج وینئ کنه ٹھیک شو دی فلحال زموږ سیستم په لوډینګ کوي ښه چراشي نو د کې په ټاپ باندې لیکلي دي کریټ نیو دلته کې براشي نو دا ډومبي یو لینګویج راځي HTML stands for هایپر ټیکسټ مارک اپ لینګویج نو په دې باندې دا فینګر پوینټینګ کوي نو ډومبي به کوم دی دا براسي کلیک کوي چې دا کلیک کې تاسو ایډیټر تر راځي نشي یعنی تاسو د HTML په تھرو باندې ایډیټر ته راځنه نشئ د ټول نمخ خو غره کنفیوژن ختم کې کنټرول اے کې او ډیلیټ کې چې ایډیټر ته بالکل خالي شي ټیک شو لدی ایډیټر موږ سره درې پورشن دي زموږ یو ته وی کوډ یو ته وی سپلیټر یو ته سوي ډیزاین دا کوډ چې کوم نه دي کې کوډینګ کیږي لکه لاندې وته لیکل مرাজি راسي ورډ کو شانه شو کوډ ویو د سپلیټ ته چرآ شنو تا ته وی شو کوډ اند ډیزاین ویوز یعنی کوډ او ډیزاین دوه ویوز موږ ته وخایا او دې باندې چرآ شنو تا ته وی شو ډیزاین ویو نو په ډیزاین کلیک کړو دا داسې سپلیټ تا ته وی چې دوه ماته وخایا بره ته کوډ خي لاندې ته ډیزاین خي او دلته چې بری کوډ کلیک کینو دا کوډ دی خبر ورسې ده اکثر سټوډنټ دا غلطي وکي کنه هغه به ډیزاین کې دنه کوډ شروع کی دا د سټوډنټ ټول به غلطي هغه نه پیژني چې وای ډیزاین او کوډ کوم نو دا غلطي به تاسو نه کوي تاسو پیژنګلو کوي چې وای دا ډیزاین ګوره دی باندې دا رولرز لګیدل دي پیمانی دي پر او خطا ورټیکل هوریزونټل او کوډ ته چرآ شنو کوډ پته لګی چې دا کوډ ایریا دی دا کې ټول مونږ پراته دي او سپلیټ خو څنګه مې چرته وینم برخه خطا درې وانه پورشن مو پیژندې په دمه دمه پتا سو دا ډی وی ور پیژنې ټول
اولنې خبره دا ده کنه چې ان ټایټل لیکلي لکه دا سیو کدا څه کا سیو کنه دلته کې راشه اول دا سیو کا د سیو کولو لپاره وګوره په ډیسکټاپ باندې خپل پراپر لوکیشن ته راشه ها 1000 ما فولډر جوړ کو 1000 کې دلته کې جوړوم ګور لیکچر 1 فولډر لکه نن تاسو وډم به لیکچر دی لیکچر 1 من او په لیکچر 1 کې دنه بدوس انسټالیشن کوم دا سیوینګ کوم دا پیج به سیو کوم دا پیج ته سیو پکار دی چې نه سیو کړي بیا پرابلم کوي بیا چلیږم نو ها د کورونو کې لاواړه ماړه پیدا شي کنه ماشومان د ماشوم نه هزارانو کې خو دې شي واړه چې پیدا شي ونه نه زه پلان مې د ولارسونو کې خو دې شم تاسو ته پکې تکلیف شته نشته کنه ماشوم پیدا شو زور ډیران ګلنم کې خو دې شم زه پلان مې ولې نه څنګه خو څوک دا نمونه دي دا څه نمونه ځکه چې د نوم کې خودوس اصول لري یار ټیک شو کنه لکه په دغه کې چې کم دی نو په جاپان کې وسو عبد الله نوم کې نو کې نه دي کنه او دلته وسو چنګلی نوم کې نه دي چنګلی او چنګچو او واټ ایور ایلس نو دا نیمینګ دي ته وی نیمینګ کنونشن سو ودا نو کو ځکه دلته د پیج نوم ورکم چې پاکستان نو ما د څوک سوي نشي او یو سړی وي په ډیران مونږ کوو بل وته په ډیران د مونږ نه کی ناغه ته چې ما کله کو بیا خو کېدو نو په پاکستان سیو کنو سیو کیږي خو د پروګرامینګ خپل نیمینګ کنونشنز دي ها همیشه لپاره چې لومبي پیج جوړیږي به ایچ ټی ایم ایل کې هایپر ټیکسټ مارک اپ لینګویج کې دا غي نوم به انډیکس یا به هوم یا بسی هوم ټیک شو سبي انډیکس یا هوم د ډاٹ ایچ ټی ایم ایل د ایکسټنشن لیکلو ضرورت نشته ځکه چې الریډي کله ما پیج سلیکشن کو هغه ما کم کو خیال مو سٹارټ کې چې ما کله پیج سلیکټ کو په نو ایچ ټی ایم ایل نو دلته ایکسټنشن بس هوم سره سکه سیو کې په لیکچر 1 کې دا په خپل راغی هوم ډاٹ ایچ ټی ایم ایل HTML extension و سره په خپل ورګي ډاټ سره دا HTML پیج خو دې سیو HTML هم سنا سکړی دی بالکل هم نه کړی دا H1 خو بیا لکه ما چې لیکچر 2 نه سٹارټ وانه مو دا لیکچر 1 نه سٹارټ HTML ګورا HTML کوډ شروع کو ورسېد چې ایډیټر هم انسټال کو اوم پیج اندر چې په ایډیټر کې درې پورشن یو پیج هم سیو سلورم سټیپ ته ګورئ دا کیبورډ سره یو شفټ بٹن دی شفټ سره داسې انګل اون تکي او ګوره بره دیکھو ګوره انګل دی ولي کدي HTML ټیک شو کنه او دلته دا HTML شروع کو HTML څه سٹارټ کو انټر بو اعلان دی وراشي چرته وراشي لاندې دا انګل او د انګل سره داسې یو سلیش یعنی ته وی فارورډ سلیش یو بیک سلیش یو کوم سلیش نو چې دا څنګه زه دا فارورډ سلیش دی بٹن سره ووم دا ګوره د HTML کلوز شو ټیک شو HTML سٹارټ هم کو HTML کلوز هم کو یعنی ته د HTML کوډینګ چې کوم دی هغه تاسو کو هغه تا شروع ها د home.html سره دا وړو کوشن سٹار ویني تاسو دلته دا سٹار ول لګیدل دي معلومات تاسو ته دا چې دا پیج اوسه پوره تاسو سیو کړی نه کنټرول اس په وخت چې کنټرول اس دا ته وځي تاسو پر سکار کړی تاسو سیو کړی نه دی نو چې کنټرول اس وخت نو دا سٹار بلټ شي ټیک شو اوس په شروع کې HTML شروع شو HTML ختم شو نو خوان بکی چې زلان درا کوم سمو کوډینګ شروع کوم ځکه چې زه خو بیا د HTML له باونډریز نه بار راوړم او زه خو کوډ HTML کوډ کوم کم کوډ کوم HTML نو لہذا دې ته براد نه نشي دا ته کم دی نو چا خبره زه ځان ته جوړ ټیک شو د کیبورډ کې یو بٹن لګیدلی نه ټیب وته وای شوی ودا زاغه ټیب بٹن و نو ټیب سره زه پوش ټیک شو کنه نو دا ټیب کې چې دن اوس لیکم نو دې مطلب دا چې دا د HTML کې HTML د سوپر کلاس ته دا دن دا کم کلاسز دي د سب کلاس دی څه شي دي سب کلاس دې ته وی کوډ نیسټینګ سوی وته هغه تاسو C and C++ کې لیدلی کنه نیسټډ لوپس هم لیدلی لوپ کې دنه چې کم لوپ نو هغه لکشان دغه چې پته لګي چې بھائی دا مین لوپ ته دا ورپسې سب لوپ دی او دې ته وی کوډ آئیډنټیشن مته وی کنه لکه چې کوډ دې د کوډ کلیئرټي او درغم پته لګي ٹھیک شو جی نو کټابینګ تاسو کوئ نو دا به بیسټ دی لکه سوال لپاره تاسو مخکې اورګنایزیشنز لپاره دغه کوي نور لکه ټیک شو جی اورګنایزیشنز لپاره تاسو کوډینګ کوئ نو سبب بلرز باغی تاسو لا کوډینګ ټابینګ ګوري ټیک شو جی انساني جسم ته وګورئ کنه هیومن باډي ته د انسان په جسم کې دوه مین د جسم دوه مین ریجنز یو ته موږ وایو سر او بل ته موږ وایو تھرډ سر اور تھرډ نو د HTML چې کوم دی نو د HTML دوه مین پورشن دي ها یو ته هډ پورشن وایي یو بل ته څه وایي باډي پورشن وایي نو سمپلی ګوره دلته کې براشه او دا وکیږي هډ د شروع کو ټیک شو کنه لاندې راشه هډ څخه
څنګه چې فارورډ سلیش وی هډ په خپل باندې شو ټیک شو جی بیا یو انټر ول نور لاندې راشه او دلته کې چې کوم نه باډي بي او ډي وای خدا لاندې را ډراپ ډاون راځي کنه راځي کدا ډراپ ډاون چره تاسو نه غایب شي واپس لړ شي چې به دا څه شو د دې د واپس تر واستو طریقه دا چې کنټرول بټن نه کیبورډ نه دا په پریس ونی سي او د کیبورډ کې غټه بټن سپیس ودا موبایل دا سپیس په وې نو باډي به بیا راشي دا به دې ځنم باډي روچ کول شي په خپل لیکلم شي ټیک شو باډي او باډي دلته کلوز او دا سٹار بیا دا ته وایي چې تاسو څومره کوډ کو هغه سیو نه کړو دا کنټرول اس کا HTML هم شروع کو HTML هم اوپن کو HTML هم کلوز کو HTML کې دنه نه راځو HTML کې دنه موږ سو پورشن جوړ کړی کمی پورشن دي یو د هډ پورشن دی بل د کومه پورشن دا د باډي پورشن په دې باندې پوښ وای ها اوس که زه هډ کې دنه کوډینګ کوم نو ځان له اول انټر کوم نو زیب جوړ کوم ویم د کیبورډ نه بکمه بټن وامه د ټاب بټن وامه چې لږ مخ کې لړ سم چې دا ماته پته لګي چې وای دا ز په دې هډ کې دنه نه لګي ټیک شو جی اکثر تاسو لري دا ټایټل دی ویب پیجز دا بر ټایټل نو دا ټایټل جوړیږي د نن په هډ کې چرته جوړیږي په هډ کې لکه ګوره دا انګل به وخه ټي آی نو کله لاندې راغلم د لاندې نه لاسه انټر ور اوچتهګا ټایټل اوپن او ټایټل چې کلوز کینو فارورډ سلیش هوا په خپل بدای ټایټل چې کوم نه دا کلوز شي او دې کې دننه دا کړه ټایټل په اوپننګ او کلوزینګ کې دننه چې سوري کې نو هغه ټایټل جوړي اسنه چې دلته کې لیکل شروع کی دا خو بیا ټایټل نه بالکل بار شو نو لہذا د ټایټل باونډریز کې تر منځ راشي دا سه دا ایرو کې نه دا به تر منځ یا په کلیک کې دلته ولیکل کګورس مای فرست لیکچر ودلې کې سیو کا کنټرول اس اوس ګوره موستلی تاسو کتلی دي چې ویب کوډینګ چې کوم دی نو دا په براوزرز کې ډسپلی کیږي چاته ډسپلی کیږي په براوزرو کې ډسپلی کیږي نو د دې آوټپوټ په موږ د براوزر ښکاري براوزر موږ سره انټرنیټ ایکسپلورر هم شته فایرفاکس دی کروم دی اوپرا دی تاسو په انیشلی یا فایرفاکس یا اوپرا یوز کوئ ها ټیک شو جی ها دا د کیبورډ نه چې ډایرکټ F12 بټن وګورئ کنه نو تا آوټپوټ خي دویمه طریقې دا ده چې دا د HTML ته وراشي دا میپ ویني میپ د میپ سره لاندې را ډراپ ډاون غونډه کې لګیږي چې په دې څنګه کلیک کینو ګور راشي پریویو ان فایرفاکس پریویو ان انټرنیټ ایکسپلورر او پریویو ان اوپرا کته پکې یو بل براوزر چې کنه کته صرف ال یو براوزر راځي نو دلته نه راشي ایډیټ براوزر لیست راشه او دلته نه ګور اډ کا ټیک شو کنه دلته براوز کې او دا هغه وات ایور از ټیک شو دا به تاسو بیا دلته نه په طریقه باندې اډ کیږي ما ځان سره درې براوزر اډ کړی دي زبر دې پریویو په اوپرا کې والم چرته په والم نو ګور بره خیال لې देखिए सही कर लीजिए माय फर्स्ट लेक्चर सिर्फ टाइटल नो रिसम नشته सिर्फ سدي टाइटल نو دا خو هډ کې باقي چې نور څومره زموږ کوډینګ کیږي رو راغه په باډي کیږي ها په هډ کې صرف ټایټل نو باډي ته برادن نشي انټر باندې او ټیب وغه چې پته لګي چې وای دا اوس دنه نه باډي کې دنه نه کوډینګ ار یو ګیټینګ دیس یو ټیګ دغه ته وی h1 سو وی ودا د HTML یو ټیګ د h1 کو لوګو h1 بند کا h وی هډینګ دا h څه دا وی هډینګ h1 مطلب د هډینګ 1 HTML کې شپږ هډینګز دي ها h1 h2 h3 h4 h5 h6 h1 د ټولو نه غټ h2 ورپس ورکوټي h3 دا غینه h4 h5 او h6 لکه زوس h1 لیکم بلته خبره پوهیږي کنه جی زه لیکم ګوره هزاره یونیورسيټي و مې لیکه جی سیو بیکم طریقه دا ده بیا په براوزر نه کولاوي کته آوټپوټ ګوره بس یو په براوزر کولو کړی دي دلته به سمپل سیو کې او دلته به ریفرش کې ریفرش کا دا راغی هزاره یونیورسيټي ټیک شو دي اوس لاندې لیکم h2 टैग बुलाओ कम टैग दी h2 टैग दी ओपन का h2 दी क्लोज का उस दना दी h2 तर अन्नोजा उस दिल कम हजारा यूनिवर्सिटी लोकेटेड इन हजारा मानसरा लोकेटेड इन मानसरा सेव कम दिल का सेव दे वाल तक किसे शी दे रिफ्रेश देता है लोकेटेड इन मानसरा اوس دلته کې زرا اعظم او دلته کې لیکم h3 ټیګ اچوما دا خو ډیر جنرال غونډه کې لیکچر دی خزه به دا ټیګینګ میګینګ نه کوم سبانه بس ډایرکټ راځم ډیو بیس ټیکنالوژي ته لکه ډیو بیسینګ باندې څنګه کار کوي او دا خو نن صرف دومره دی چې تاسو ته HTML د سنټیکس څخه غلط ډیر ریمایند شي دا ډون باندې ځکه ما تاسو ته نن دویم شروع کوم کوفاس سبا به ډیوز باندې کار کوم ها لکه کوم چې زموږ نن سبا HTML ډیوز باندې کار کوي ټیبلینګ او فريمز تقریبا ختم شوی دي نو سبا ان شاء الله ز پراپر ټمپلیټینګ تر اعظم
ونن صرف تاسو ته ریمایندر درکو چې دا څه ٹھیک شو جی دلته کې دوی ګول لوکیټډ ان مانسیرا دلته کې وتولي کې پی کې پاکستان کې پی کې منی پاکستان هم منی کنه منی سیب لیکل ته نه رااله ګارډنز اوس ماته دلته څه پیراګراف لاندې پکار دی وای د دې هزاره یونیورسيټي مبارک د څه پیراګراف اډ کوم یا سمپلی جسه تصویر اډ کوم سه اډ کوم تصویر چې وای پکچر اډ کوم پکچر سره ریلیټډ چې کوم نو زما مطلب څه پیراګرافینګ اډ شي نو ټول نمک خو پکچر د پکار دی کنه نه پکار پکچر به وینو اډ پیږي نو پکچر چې چرته مینو یو طرف نه وځو یو پکچر براته کې زموږ خدایو بابا جی د درا تصویران مونږ ورځي کې خېری نو دې کې مشته اوس ته پکچر راخلم ښه دا زموږ ذوالفقار نیازي صاحب دی نو دلته وراه کنه هزار خپل هزار فولډر ته چرته رااله هزار فولډر کې بدن لړ شي ګوره لیکچر 1 ته چرته لیکچر 1 کې د لیکچر 1 کې به د ایمیجز فولډر جوړ کې ها سب جوړ کې ایمیجز فولډر به جوړ کې لکه ګوره ایمیجز ټیک شو کنه او دې کې دنه نه لکه خو خبره ده چې ستا سره خوا کې هغه تصویر پروت دي ستا سره چې یو فولډر کې د دې فولډر د لپاره به یو ایمیجز فولډر به جوړ کې واغې کې هغه تصویر سره پیسټ کې ها اوس دلته به څنګه راولي دلته کې چې د ایمیج دراوسو طریقه دار چې کو لیکي به آی ایم جی لاندې نه ګوره آی ایم جی روچت شو کنه آی ایم جی دلته نه کلیک کولی شي آی ایم جی سټینډز فار ایمیج سپیس ایمیج نه پس پسې سپیس په یہ ایس آر سی مطلب د سورس ایمیج سورس یعنی د ایمیج دا سورس چرته کې دی دا براوز به خپل راشي ها بس سمپل به انټر وې او را به شي ګوره دا ستا خپل فولډر دی او دلته کې دا پکچر پروت دی دا بدل ترابل به دا ټیګ به باندې سیو بکی دلته کې راشه ریفریش کا دا ذوالفقار نیازي اوس پر ذوالفقار نیازي سے چې دا د وایس چانسلر دی خدای مکا نو دی بس میسج ورکړي کنه به ورکړي نو هغه په پیراګراف کې راځي چرته به راځي نو پیراګراف ته بار به زمارونو تاسو پی ټیګ یوز کیږي پی پیراګراف پی ټیګ په کولم کې او پی ټیګ بل څه باندې او دلته کې بولی کې ګوره this is my message about Hazara UNI University ها زه خو سمپل دا کاپی پیسټ کوم ملټیپل ټایم دا مې سلیکټ مې کاپی مې کوم سلو 15 ټایم تاسو که بیا صحیح غونډه کې پراپر پیراګراف اچوي نو بیا پروسس ټیک شو سیو مې کو ته کرا لمه ما ریفریش کو ټیک شو کنه دا راغلی دا خو اسه غ سمپل تاسو ته کوډینګ هم سبب لګ لګ پرورو ډیپ بیس ته وړو ها ټیک شو غډیر انټرست کې خو ما چې دا غې نه مخه تاسو لګ لګ پوښه چې وای ټیک شو ها اوس دا ټوله باډي دا زم چې په دې باډي باندې سره کلر هم وغیرہ شي ټیک شو کنه نو سمپل دا باډي مې لیدل دا دې باډي د اخرنه وای دا کنه دلته په کلیک کو سپیس ها سپیس په خامخه بي به دا کنه دا لاندې بي جي کلر وته چې چر سي دا ډراپ ډاون کړه دا ډراپ ډاون چې تلنه نو ما تاسو طریقه خولې دا کنټرول سپیس او یې بي جي کلر او مختلف کلرز دي تاسو خپل راشي یو پکې سلیکټ کا بي سیو کا دلته بس سیو کول کې او تلته بس کوي ریفریش کول نو دا د په باډي باندې کوم نه نو that was our first lecture a very small one गाड़ी जे कल स्टार्ट की नو प्रथम गियर की आओ کنه वो डायरेक्ट में थर्ड तो بیا مې رسته فورث تا کنه بیا بس ټوپ په یو باندې بشي بیا به بس واړی نو زتا गाड़ी اړول نه واړم هم چې را गाड़ी روان شي ټیک شو تاسو په ما د خپل لیمیټډ ټایم مخه چې موږ سره دومره ټایم نه چې دا حساب سره تاسو بیا گایډ کوم لکه مطلب میاش 10 ورځې 20 ورځې 25 دن 35 دن 40 دن بس ما ته باغ ټایم تاسو سپیسیفای کړئ ټیک شو جی دا